بسم الله الرحمن الرحيم. ازاي مغنيم لعليا عميد زي تي بولسي جرقيك وكيلهم دا كان دا عرض خلق واستازيهم زما برنامو باندي جعلي حيدياني جوري سوي دي پا تويتر كي پا فيسبوك كي چه دا پا ما پر ريس تلاو نلري چه دا دا كمي جبه ملاتار كي یا دا مقامات جبه یا دا یا نور جبه یا دا ما دا یت جبه ملاتار نده کري نزا دا كمي جبه ملاتار كوما زموش گوشتنی مشخص دی پا افغانستان کی زموش دا تالیبان سر دا باند راوتل اون مشخص دی دا پا دی مانا باندی نده چه زده کمی جبیه ملاتار وکم او زه او زما ملگری زموش کوم او زموش خلق دروس پری دا کمی هیچ جنگی دلی ملاتار نده کری ار اغا جنگی دل چی دا افغانستان ملی ګټه ورته ارزښت لري نو د دغسې مسایلو څخه دې استفاده نه کوي چې د خلکو نومونه استعمالوي چې پلانکي زموږ د ډلې څه ملاتړ وکړي. زه د هېڅ ډلې څه ملاتړ نه کوم. په خاصه توګه دغه کومې جنګي جبې چې اوس جوړې دي خاص تعلق په یوه منطقه پورې لري، په یوه خاصه ولسوالۍ ولایت پورې تعلق لري، په خاص اس پورې لري. نو تر هغه وخته پورې چې د ټول افغانستان خلکو تصمیم نه نیولی، زه یوازې او ملګری او زموږ قوم د جنگ تصمیم در هغه وخته پورې نه نسو، در کومه وخته پورې چې زموږ قوم فیصله نه کړې او زموږ ملګرو فیصله نه کړې. دا زما د وس کار نه دی چې زه دا فیصله وکړم، د کومې جنګي ډلې ملاتړ وکړم. دا بې ځایه خبرې دي. او هغه څوک چې په افغانستان کې یوه لویشته ځای اروپا ته نه دی، دوی غواړي چې د طالب په مقابل کې جنګ وکړي او د په شکل د اشکال د خلکو نومان یاد دي. نو دا زما نوم چې یاد کړی دي دا د دوی نظر دی، زما نظر نه دی، زما خپل نظر د خپلو ملګرو او د خپل قوم نظر دی. مننه.